زموږ سره اوس دی پارت 2 موږ به کچ ایکسرسایز کوو یو ورکوټ یې غونډه کې او په دې کې موږ معلومو چې هیکرز څوک دي ایکسپوز هیکرز او ګورو چې زموږ فایلونه څوک چې کوي او یا پټو تاسو لګي زه به تاسو یو ټریک او ټولز وښیم پبلکلی اویلیبل دي چې دا غي باندې تاسو مطلب دا دی چې ډیر زیات ارسه ایکسپوز کولای شي او خپل سکیورټي په مضبوطه کولای شي راځي چې سٹارټ پیوالو دا چې دی تاسو به دا ریسورسز چې دي دا ډیر لازمي دي اوپن افیس ډاونلوډ کړئ که تاسو مایکروسافټ افیس په کمپیوټر کې هغه خده بیا اوپن افیس ضرورت نشته که مایکروسافټ افیس نه بیا دا وکړئ تندربرد چې دا یو ایمیل اپلیکیشن دی په دې کې تاسو کوشش بیا وکړئ چې خپل ایمیل تاسو ری لیجیټیمیټ ایمیل هغه بیا په دې کې خپل ورواچوي نو تاسو بیا الرټ راځي کینری ټوکن چې دی د دې موږ جنریټ کوو اوس پر روان ویډیو کې او تاسو په دې مطلب په دې لیب کې او تاسو به هغه وینئ نو تندربرد مطلب که تاسو نه کوئ نو بیا ډایرکټ هم ایمیل ته اکسس کولای شئ فار ایگزامپل جیمیل ایمیل نو هغه ته ډایرکټ ویب باندې اکسس کولای شئ راځي چې سٹارټ په والو په دې لیب باندې خانو د ټول نه مخکې دا مونږ یو پیر انسټال کړی دی دوباره ضرورت نشته د ټول نه مخکې به موږ داسې کار کوو تاسو ته دا ټول ډاونلوډ کړئ د تندربرد نه دا یو ایمیل اپلیکیشن دی په دې کې تاسو بیا خپل ایمیل هر یو ایمیل به کې امبیډ کوئ مور دین ون لکه څنګه چې آوټلوک نه کیږي کنه دا شان دی نه او موږ په یو کنری دا غینه بعد بیا بل شي دا به هم ډاونلوډ کوو اوپن افیس دی کنه اوپن افیس هم فری سافټویر دی نو اوپن افیس کې دا مایکروسافټ ورډ مطلب دا چې هغه پیسې غواړي او دلته موږ فری ډاونلوډ کولای شو موږ ولته سرچ کو ډایرکټ ګوګل کې اوپن افیس یعنی ډایرکټ هغه سم موږ لا شو ډاونلوډ تا دا اپاچی سرور والا راکړی نه لپاسې بلی کړی دی او دې موږ لا شو فول انسټال اوکے دې به موږ ډاونلوډ کوو ها دې زموږ سره ډاونلوډ شو موږ به دې وسو شو ان فولډر دا ورچوال باکس لوک ډیر زیات سلو دی را روانو کلاسونو زه اوکې دی شي ام وینډو برابر کوم زموږ سره انسټال شو انسټال یې کړی سره دا انسټال شوی دی ګورئ نه اوس په دې کې تاسو خپل سپریډ شیټ هم کولای شئ پریزنټیشن والا موږ به دې کلوز کوو موږ به سره ایمیل آلریډي موږ سیټ اپ کړی دی ها زموږ سره و چې دی د کنری ټوکن دی کنری ټوکن د سره لپاره استعمالیږي دا موږ په دې باندې استعمالو دا ویب سایټ بای د وی نه نه بل ویب سایټ دا ګاونډي چې دا موږ استعمالو دا ویب سایټ هم د کمپنۍ راخ کړی دی خیر هم د واپس نو کنری ټوکن دی څه شي کنری ټوکن چې دی مطلب دا دی که تاسو یو
بل څوک معلوموي چې هیکر یا څوک تاسو مطلب کله که فور ایگزامپل په واتس اپ کې لګیای واتس اپ کې میسجونه لګی او په گروپ کې لګیای او په هغه گروپ کې نور څوک هم یا هیډن کسي مطلب دا چې تاسو پته نه لګي هغه دې څوک نو دا یو ټوکن تاسو کریټ کولای شئ په ډېرو مختلفو فیچرز یو تاسو خیمه تاسو او په دې کنيري ټوکن کې دا کاری چې څوک په لینک باندې کلیک کړي تاسو ډایرکټ راشي مطلب دا د کوم ځای نه دا فایل یا دا لینک یا ډاکومنت څه چې دی دا اکسس شو نو راځي چې دا اوس موږ ټوکن راخو دلته مطلب دا دی فور ایگزامپل تاسو کله کوس که تاسو چرته پرسنل انفارمیشن لګی کنه باغی کې فایل لګی باغی کې خپل تاسو په پاسورډز کریډنشلی به کې پټوانه به کې ایمیل اکاونټس دي کنه اب اوس موږ په ایک ایگزپ کې په موږ تور شو کنه ایگزپ دا موږ واپس راشو دغه بغلاره باندې کې دی اوس دا چې دا انفارمیشن تاسو امپورټنت دی anyway د بوس واپس راشو خانه کرنے ټوکن چې دی دا موږ راغول شو ډیر قسمونو باندې تاسو ویب یو آر ال هم راغولای شي چې څوک مطلب دا چې یو آر ال تاسو راخ کې باغې باندې څوک کلیک وکړي تاسو پته لګي د کوم ځای راځي تاسو ډي ان اس ټوکن هم راغولای شي هوست نیم از ریکوested دا کوم ځای تاسو د ډومین ریکوested کیږي یونیک ایمیل اډرس چې دی فور ایگزامپل سنا یونی تاسو چې دا ولېږئ چاته کنه ایمیل او هغه لاړ شي او تاسو وایي چې مطلب دا دی یو کس لګم په پلان کې ځای کې نهسته او تاسو هغه ځای الریډي جیو لوکیشن معلومي خو که په منځ کې دی کمپرومایز شو یا بل چا چیکو نو تاسو پته هم ولګي چې مطلب دا د لینک د دې انټیګریټي نشته مطلب دا دی چې لینک په منځ کې چا پاغي باندې کلیک کړی دی ایمیجز به کې هم دي دا بیا موږ ان شاء الله وکړو تاسو هم خپل کوشش وکړئ چې په دې کې دا ټول ځان ټرای کړئ دا ویب سټ د لپاسې نه canarytoken.org پی ډی اف پکې راغلی شي ورډ ډاک پکې راغلی شي او بیس کارو کې کله چې ورډ ډاک راغوي کنه دغه فیک ډیټا نه دی ویب سټ نو درغه څه شي دی canary token دا ویب سټ دا stationx.net canary/canary token دا د ټول انفارمیشن اسی دا فیک ډیټا نه دا تاسو کافي کولای شئ دغه دا اسی ځان خپل فایل راکړئ او چیک کړئ اوس په دې کې ډیر شي دی ایون په سلیک باندې که تاسو یو کاین اپ اي پی آی کی راکړئ چې وګورئ چې مطلب دا د تاسو ټیم چې دی یوازې دی اکسس کوي او که باغې کې هیډن یوزر چې د بګي هم ناست پټ او هغه تاسو کنورزیشن ټول ګوري دا موستلی د هیکر ټریپ دی لکه هیکر معلومونه انوي موږ اوس په دې اولنی باندې زور کوم فور ایگزامپل پوه شئ موږ به یو آر ال جنریټر کوس موږ لاړ شو دا موږ واپس کیسه کوم create canary token دا به موږ کافي کوو موږ په دې کې خپل په دې کې ګورو کنه تاسو اوس اوله کې تاسو مو ویل چې دا ډاونلوډ کړئ یا ایمیل خو په دې کې په ګوره خپل صحیح ایمیل وراچوي پوه شئ ځکه چې تاسو کوم یو فایل لګی چاته نو مطلب دا دی چې تاسو وایي چې تاسو الرټ راشي په منځ کې ورک نشي نو خپل ایمیل ته وراچوي چې تاسو الرټ راشي ښه او دا د سکیورټي ګروپ والله کړی دی او ډیر خپل ټول دی ته ګوري چې تاسو فایل چا اکسس کو یا کافي کو یا ډیلیټ کو یا ویو کو نو مطلب دا دی چې داغه انټیګریټي چې دا هغه چی کول پکار دی پوه شئ او بدیره پر بیا په کمپنیانو کې سافټویر ملاوي کې تقریبا یو کمپنی دا پروموشن چانه کومه کمپنی چې دا غي نوم دی ویرانس یو کمپنی دا بای کې مخله هغه نه نیمه نه شوره ښه یومن ویرانس ډیټا الرټ چې نو هغه سی راشي تاسو ته وایي چې مطلب دا تاسو فایل ته یوز نه چابل د موو کو یا کافي کو یا ویو کو د په کمپنی کې ډیر زیات ملاویږي مثاليږي مطلب دا چې ایچ آر ور ډاکومېنټس دي کنه هغه په کار دي چې ایچ آر وسره یې کنه ایچ آر والو سره پای کې د خلکو سیلری پراته ډیر انفارمیشن وګي پراته نو هغه خو تاسو دا نه غواړئ چې هغه دی په سرویس ډیسک یا بل کس چې نه هغه دی وته اکسس وکي نو د دې لپاره بیا د خشنتي د ویرانس یو سافټویر دی دا انسټال کړی په کمپنی کې او په دغه په ترو باندې هغه الرټ راځي او په سټ ټایم باندې د کم ځنه کولا شو کم یوزرو د ټول انفارمیشن هغه تراشي سکیورټي ټیم ته نو په دغه په ترو باندې موږ وګورو د قشن دا کینری ټوکن دی د یو ایکسرسایز دی دا موږ اوس کوو دا موږ کاپی کوو بل به کیو خیر دا خو به تاسو په ایمیل کې چاته لګی پوه شئ
نو ابل لاړ شي. اوس ګوره ها، اوس به ما د ایمیل الرټ راشي. په لکه مطلب په دې لینک باندې کلیک وشو. زه ګورې سبا راته کوم. ها انټر کړی مې نو انټر شو. اینه ایمیل لاغه فواد باچا already was triggered. پوه شوې لکه دغه شان د الرټ تاسو راشي، په دې الرټ کې تاسو پته ولګي چې فایل زما چا کولاو کو، نو تاسو بیا کته شي. اوس شو ایمیل ته موږ لاړ شو. کوم ځای راغی؟ او اخیره کې اینه نو دی به موږ 100% کولاو کو. اوس موږ تل راغی چې د کم ځای نه دی کولاو شو. دا د په کمپنۍ کې دا کار چې کمپنۍ کې خو تاسو آی پی ایډرس یا څه لیکلی شي او باغې کې پته ولګي چې مطلب دا دی د کم ځای نه راځي او د کم کمپیوټر نه راغی. د ټول انفارمیشن تاسو مطلب د چې معلوم شي په خپل ریل لایف کې. تاسو کچل دا یا په فیسبوک یا په هر څه باندې لینک کلیک کړئ وګورئ، په غلطه مې استعمالوي ځکه چې ځینې خلک هغه کامنټس په دې لغه کې ورګي او خلک به کلیک کوي او خلکو آی پی ایډرس خلکو نه لیکي. نو په دغه طرف باندې مکوئ پوه شوي د خپل سکیورټي ډیفنس لپاره دا استعمالیږي. اوس په دا موږ وګورو چې نور انفارمیشن موږ له راکوي که نه راکوي. اوکې alrighty چې شو هغه دی ورېږه ما ولنی کلیک کړی و مور ډیټیلز ته به لاړ شو. اولالا اوس ګوره اوس تاسو څخه ډایرکټ ښیي چې دا د کوم ځای نه اکسس شوی دی یعنې او انفارمیشن ټول دی تاسو اویلیبل شو. لکه د کوم ځای نه دا ما اکسس کړی دی، په کوم ځای کې ناست یم او د کوم ځای نه نو دغه شانتې دا تاسو په دغې باندې ډاکومنټس راغولی شئ او کنیري لمې سي زه واپس لاړ شم. نو نور په دې کې هم دا فایل نه دی، دا تاسو د ټیسټ لپاره راغولی شئ او لیږلی شئ یو کس ته او په هغې په ترو باندې تاسو ته پته لګي چې په دې کې هیډن کس څوک دی او هغه کلیک کوي. او که اصل کې مطلب دا دی چې موستلی که خیال یو کړی نو سپیم ایمیل یا داسې یو فیشنګ ایمیل په دې کې چې راشي تاسو دغه شان لینک وي نو په لینک تاسو کلیک کوئ هېڅ هم ونه شي یا هغه تاسو واپس یو ایمیج یې هغه کولاو شي خو د هغې نه لاندې کوم انفارمیشن چې لیک کېږي نو هغه ته پته ولګي چې مطلب دا دی یا ته د چا نه پټېږي یا ته وایې چې هلکه زه دلته نه یم نو په هغې په ترو باندې ورته ډایرکټ پته ولګي چې ته یې کوم ځای کې اورې. نو دغه شان د دې کې ټول د آی پی ایډرس او ستا ټول انفارمیشن راغستی شي. دې ته وګورئ که تاسو ټایم میلاوي نو بیا مطلب دا دی چې دا نور هم ایکسپلور کړئ. په دې کې ډېر ښکلي ښکلي آپشنز دي او په هغې په ترو باندې تاسو نور هم مخکې ته بیتلی شئ او مطلب دا دی چې ډېر شی انفارمیشن چې دي د خلکو نه خپل د هیکرز نه تاسو ایکسپوز کولی شئ. نو په سکیورټي کې by preventive چې دی کنه preventive control چې دی د ټول نه امپورټنت دی. ډیفنسیو کنټرول بس تاسو یې کله چې افنسیو تاسو باندې راشي په تاسو باندې هیکر اٹیک کوي نو پریونت مطلب چې بچ کول کنټرول چې دی کنه ډېر زیات لازمي دی او ډیټیکشن مطلب چې یو شی تاسو پته ولګي چې هلکه دا پلان کې شی په هغه ځای کې روان دی حدیث نه کېږي دا مطلب دا چې ډیټیکټ کوي کنه دا د ټولو نه لازمي ده. نو په دې کې بیا ځینې فایروالې د هغې ته ویل کېږي آی پی ایس ان آی ډي ایس کنه انټروژن پریونشن انټروژن ډیټیکشن آی ډي ایس او بیا دا بل چې دی انټروژن پریونشن. کله یو چې هغې ډیټیکټ کړي چې دلته ملیشیس فایل راغلی دی او بل چې دی هغې پریونټ کړي او بندي کړي. نو مطلب دا دی چې دغه شانې فایلونه خلک رالیږلی شي اکثر او دا په کمې لغه باندې استعمالیږي مطلب خلک اکثر پی ډي ایف یې راښکي او دا پی ډي ایف چې دا کمپنیانو ته لیږي چې په کمپنۍ کې پیسو کلیک کړي نو د هغو هغه انټرنل آی پي چې هغه بیا هغو ته ایکسپوز شي هیکرو ته نو د هغې ترو د لاسه دی بیا داسې کار کوي چې ډیډاس اټیک او یا داسې بل یو غټ اټیک پرې راولي چې مطلب دا دی هغه نیټورک شي هغه ډیسیبل کړي. زه امید کوم تاسو انجوی کو پارت 2 چې دی هغه زموږ بدلي او په دې دا پارت چې دا ډن شو او ان شاء الله اوس دا خو خیر اولنۍ کلاس موږ ریکارډ کوو ان شاء الله چې نور بس موږ مخې ته ځو کنه نو هغه باندې بیا نور هم برابر شي. زه کوشش کوم چې ډیر شارټ کلاسونه ډیر اوږده نه نو تاسو به انجوی هم کوئ مزه به درکړي. السلام علیکم.